شمیری شي چې د افغانستان او یا فیصد خلک ځوانان دي یا عمرونه یې تر دیرشو کالو کم دي او په دې ډول د نړۍ خورا ځوان ولس دلته اوسیږي، خو د سیاست په چارو کې د دغه ځوان کهول ونډه هغومره نه ده چې شایي په کار وي. واک د پاخه عمر خاوندان لري او ټولنې کې آن دا عامه شوې چې وړه خوله او لوی خبرې نه شایي. د فکر لارې نن دا غواړي ومومي چې ځوانانو ته د عملي سیاست ډګر ته ننوتل ګران دي، دوی ورسره دلچسپي نه لري او که سیاست د خواصو لپاره دی او بس. دلته راسره په سټیج دریس کې د افغانستان د ولسمشرۍ ویانده ښاغلی عادل راز او دغه راز د بی بی سي د پښتو ویبپاڼې لپاره کالم لیکونکی لیکوال او شاعر حمیم جلالزی دی او دغه راز ګڼ شمېر ځوانان هم راسره دي چې تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایمه. مننه چې راغلئ او د کابل په دې تاوده لمر کې راسره یاست. د تاوده لمر څخه بخښنه غواړم چې تاسې ځورئ، خو بهرحال راځئ دلته په دې پیل کې د دې بحث د تودولو لپاره له میلمنو واورو. لومړی چې اغلې عادلې، که له تاسو واورم چې سیاست ځوانان سیاسي عملي سیاست ته څه ډول ورننوتی شي. خلک وایي چې که سفارش ونه لري، خپله خپلوي ونه لري، ناممکنه چې د افغانستان د سیاست ډګر ته ورګډ شي. همداسې ده؟ ستاسو د سوال په ځواب کې باید ووایم چې افغانستان سیاست او د افغانستان نننۍ ورځ چیرته چې موږ یو نوی تاریخ دی، یو نوی پیل دی، نو بدون د شکه په هر شی چې نوی شروع شي نو د هغه په پیل کې لږ مشکلات وي. مګر زه باید اول شروع د خپل ځانه یو مثال کوم چې نننۍ ورځ چیرته چې کار کوم، د افغانستان ولسمشرۍ په دفتر کې د ویان د معاون په صفت باندې کار کوم. دلته چې زه راغلم، هغه دوستان چې زما سره نږدې په دفتر کې کار کوي یا ما د نږدې نه پیژني، هغوی په ډېره حقیقي توګه دا کیسه ورته معلومه ده چې زه هیڅ کوم نه په سفارش راغلی نه په خپلو خپلوي. حمیم جلالزیه، عادله راز عملي سیاست کې ده، دا د خپله تجربه هم درته وویله، ستا تجربه څه ده؟ فکر کوئ چې دغومره په اسانۍ باندې عملي سیاست ته ځوانان ورداخلېدای شي؟ هم اسانه داخلېدای شي، زما تجربه دا ده، هم سخت. ما خپله یو وخت کې دولت کې بهرنیو چارو وزارت کې همدا سیاست تجربه کړې او زه په همدې عمر باندې بهرنیو چارو وزارت کې ما کار کړی ده. او زه لکه څنګه چې عادله جان وویل، هلته ما هیڅوک نه پېژندل او زه چې ورغلم بیا مې خلک ولیدل، خلک مې وپېژندل. دا یوه لاره ده. او دویمه دا سخته دا ده چې اوس البته کار نه کوي، اوس هلته کار نه کوم. دویمه دا ده چې سخته هم ده. سخته په دې معنا چې زموږ یو شمېر ځوانان چې دي هغوی معجزې غواړي. معجزې په دې معنا چې زده کړې هومره نه، لکه کمپوز چې اعلانېږي یا کمپوز چې د زړه وي چې ورسي. مثلا اوس موږ په تیرو لسو کلونو کې ولیدل چې ډېر زیات ماسټران لرو، ان پی ایچ ډیان لرو. مثلا یو پوست اعلانېږي د ماسټر لپاره، نو څنګه کولی شي چې هغو لپاره یو لیسانس څوک ونیول سي؟ په دې معنا باندې توقعات زیات زه فکر کوم. او دویمه خبره دا ده چې سخت هم دی. سخت په څه معنا دی؟ هغه کسان چې وس لري، هغه کسان چې پیسې لري، هغه کسان چې شناخت لري، هغوی نسبتا هغو کسانو ته چې پیسې نه لري، شناخت نه لري او د یوې سیاسي بهیر غړي نه دي، په ټوله کې هغوی په سخته باندې ورتلی، اسانه ورتلی شي. هغه کسان چې یو څه لري، هغه چې نه لري، هغوی ته مشکل ده. زه فکر کوم زموږ لویه برخه همدغه ځوانان دي چې ډېر څه نه لري، زده کړې هم کمې وي او د نورو شیانو له لحاظه په افغانستان کې چلیږي. کمې دي، همې بخت بیداره نه دی چې د یو چا خپل نه دی. بهرحال د خلیل الرحمن امید په نامه یو ځوان دی، تاسې یاست. زه به وایم چې په سیاست کې ننوتل هومره اسانه نه دي لکه دغه ملګري چې دلته وایي. زه که د یو لرې سیمې یا د هلمند د سیمې یو نمونه تاسو ته راواخلم، هلته دومره اسانه نه دي. هو، خو پوښتنه دا ده چې څنګه کولای شو سیاست د کړیو نه یا د محدودیتونو نه عاموالي ته راوباسو چې هر څوک وکولی شي په غوره او د هغه د استعداد مطابق په یو دنده چوکۍ خپل ځواب لري. زی په ځواب کې ورکه ما ځکه ورکه ودره دوی به پیدا کړي درته. عادل جانې، کتل تاسو پوښتنه وکم، ځواب ورته لري؟ زما زه خپل شخصي تجربه تاسو ته خبر وایم چې په ژوند کې هر څه مشکل شته، اما ناممکن نه دي. دا په دې معنا باندې بدون د شکه چې په هلمند کې اوسېدل، په کلیو بانډو کې اوسېدل، هغه سهولتونه چې یو څوک په ښار کې اوسېږي دومره هغوی نه لري. نو بدون دا په خپله دا باعث کېږي چې
په کلیو باندو کې مشکلات ډیر دي او سیاست ډګر ته راتلل په دې لاره کې اسانتیاوې نشته. مګر زه بیا هم دا وایم چې دا باید موږ ته باعث نشي چې موږ مایوس شو او وایو چې هر هغه څوک چې تنا په شروع کې اوسیږي یا د سیاسي کړیو سره خپلتیا لري یا پیژنې هغوی کولی شي سیاست ته داخل شي. نه، زما په نظر باندې اول تحصیل نه باید موږ شروع وکړو، دوام کلک اراده او همت زموږ سره وي، او دریم هر څومره چې په ژوند کې په دې لاره کې مشکلات راشي هر مشکل باید موږ نور هم قوي او پیاوړی کړي، نه دا چې موږ نه امید کړي. د صدیقې په نامه یو اوریدونکی او ځوان در سره تاسو پوښتنه درلوده. په اوسني حالت کې سیاست میراثي شوی دی، د پلار او نیکو نه زوی ته پاتې دی. اوسني ځوانان به څنګه جرأت کولای وشي چې په دې سیاست کې برخه واخلي؟ ګرچه د هغه کسانو چې میراثي کړی سیاست پلارونو سم خدمت نه ده کړی، بیا هم د دوی زمن جرأت کوي په سیاست کې ونډه اخلي، دا به د افغانستان راتلونکي به سره رقم پایله ولري. له جرأت خو مره ګرځو، لیکن دا چې میراثي شوی ده دا پوښتنه وکړو. همیم جنکله تاسو پوښتنه وکم، وایي سیاست میراثي ده، همداسې ده؟ یو خو لمړی زه باید دا دوه شیان بیل کړم او تاسو هم سره ګډ نه کړئ چې یو نه پوهېږم تاسو سیاسي ګوندونه ښیاست او ګوندي سیاست ښیاست که حکومت او دولت مو مقصد ده؟ کومو ګوندونو مقصد کې ښکیل په سیاست کې ښکیل په کومو ګوندونو مقصد یې زه دا درسره منم چې یو څه میراثي سوی ده. خو من ته په تېرو لسو کلونو کې ځینې نوي ګوندونه هم راغلي دي چې هغه د یو فکر او د بېله دي چې هغه په یو شخص باندې راوچورلي، په یو فکر باندې راچورلي، او دا یو ښه زیری دی د ټولو افغانانو لپاره چې سیاست اوس له فرد څخه فکر ته روان دی. ګوره د ټولنه یا د ټولنیز شعور دا د یوې ورځې کار نه ده چې لوړ سي. زه فکر کوم چې موږ ډېر زیات وخت د دې لپاره لرو چې خلکو ته سم سیاست وروپېژنو، خلکو ته مثبت سیاست وروپېژنو، او سیاست د ټولنې د ګټو او د ملي مسایلو او د ملي ګټو لپاره وکړو. دا د یوې ورځې ما توقع څوک باید وکړي او نه داسې ده چې په یوه ورځ باندې دې وسي. راځي ورې وبښئ که تاسو کې څوک پوښتنه لري یا نظر لري مهرباني وکړئ تاسو په اول کې. میوند خپلواک یم، د ما پوښتنه جلالي صاحب ته متوجه ده چې د مخ کې ویل چې ځوانان یعنی یو دم داسې یو پوست غواړي کې د پوست چې هغه ډېر لوړ وي او د دوی یعنی زده کړې یا د هغه سویا هغې ته برابر نه وي او دوی لوړه غوښتنې لري. اول کې دې وجه ووایه چې دا وجه څه ده چې دوی داسې غټې غوښتنې لري؟ آیا دا د واسطو په واسطه غټ پوستونه ویشل شوي دي، بل ځوان تشویق شوی چې زه هم د یو بل ځوان ته کتلي چې زه هم باید ورته پوست یا دغه نه لوړ پورته پوست ترلاسه کړم؟ دا د واسطو په واسطه شوي دي، دا یو وجه ده که کومه بله؟ او د عارفې په نامه یوه ځوان دلته راسره ده چې هغوی هم سوال لري، دا سوال به واخلو. زما سوال دا چې په سیاست کې ولې ښځو ته ډېره کمه ونډه ورکول کېږي، علت یې څه ده؟ او حال دا چې ښځه ډېر ښه فکر لرونکې ده، فکر کوي چې ښځو ته ونډه نه ده ورکول شوې او که ښځې خپله نه رامخته کېږي؟ ډېره کمه ونډه ورکول شوې، خپله دوی رامخته کېږي فکر کوي؟ عدل جنده تاسو ته مخامخته ولې؟ زه به د دې خور په ځواب کې وایم چې افغانستان په مقایسوي توګه که موږ په منځنۍ آسیا کې وګورو، هغه مملکتو څخه دی چې د پارلمان ونډه چې هغه ښځې چې د قانون له حساسه ورته ورکول شوې ده لوړترینه ونډه لري. نو یعنی زما په نظر ونډه شته، مګر صرف افغانستان په خپله تر اوسه یو متعصب او ذهنیتونه بیا هم روښانه نه دي. بعضې خلک تر اوسه یعنی ګناه د ټولنې ده نه د چارواکو. چارواکي تر هغه حده پورې چې کولای شي هغه امکانات مهیا کړي دي، اما چې ښځې راوتل او سیاست ته داخلېدل دا په خپله یو وخت در نیسي. نو دا داسې دومره زر چې موږ تاسې علاقمند یو چې وی ګورو چې په لسو کلو کې ښځې تقریبا د ټولو سیاسي چوکیانو کې دوی وي، نو دومره زر هم نه دي. بیا هم زه وایم په پارلمان کې موږ لرو، په وزارتو کې موږ ښځې لرو، د سولې عالي شورا کې موږ ښځې لرو، موږ سفیران ښځې لرو. نو تاسې نوم واخلئ، یعنی په هر برخه کې موږ ښځې لرو، مګر بیا هم زه ستاسو سره هم عقیده یم چې په هغه اندازه چې باید وي نه دي، او د هغه دلیل بل څه دی نه هغه څه چې او هم جان کله لنګ تمرت وای. فکر کوي چې ښځې خپله نه رامخته کېږي او که موقع ورته نشته؟ والله ښځې هم افغانستان یو سنتي ټولنه ده، طبعا ښځې هم ډېر ځله جرأت نشي کولی، خصوصا هغو سیمو کې چې تر اوسه پورې هغه سنتي فکر حاکم ده. دغه حاضرینو ته تاسو وګورئ یو مسله بله ده. زموږ تاسو وګورئ، زموږ دا 9 میلیونه زده کوونکي چې دی اوس 1.5 سلنه انجینري دي،
په دې حساب زموږ پیسې دی لوی سره کم ده ځکه ډېری برخم نه شخصي او تاسو وګورئ په اطراف کې مثلا څومره لوستي خځې لري چې دغه پیسې باندې دوی رامخته سي زه فکر کوم دا مې مسله ده د سبحان الله په نامه یو ځوان دی چې دوی پښتن لري سبحان الله زما په اند باندې ولوی ستونزه د ځوانانو ته چې هغه سیاست ته لاره نشمندلی هغه زموږ مشران دي هغه په دې معنی زموږ یو زیات تعداد مشران وایي ځوانان به تجربه دي او هغوی د احساسات څخه کار اخلي خو زه د دې خبرې څخه کاملا مخالف یم که موږ تاسو درې لسیزو ته فکر وکړو ځوانان د تاریخ په مختلفو دورو کې د سیاست قرباني شوي نو تاسو وایئ چې مشران دي چې ځوانانو مخه نیسي او د دې هیڅ شک نشته او زه یو خبره د عادله خور زه ردوم په دې معنی ځوانان د دې سمبول نشکې د یو کس چې هغه د رئیس جمهور صاحب د ویان ماوین دی که تاسو فکر وکړئ د افغانستان 15 اول ویان دی هم ځوان دی خیر دی که تاسو فکر وکړئ دا تنه ویان دی نشکې دی ولیکن ځوانان ته بعد مختلف چوکۍ ورکړل شي که فکر وکړئ د افغانستان 15% خلک ځوانان تشکیلوي بله اوله پښتنه چې وای مشان مخنیسی همیم جلزه احساس فکر رښتیا ده زه فکر کوم زینو ځایونه کې ممکن رښتیا وي او د افغانستان ډیره عام ستونزه ده په دې باندې زه فکر کوم چې بحث غزول ډیر دغه نه دی یعنی ستاسو ستونزه ستاسو خو داسې نه ده چې په ټولو ادارو کې دم دا سی او هم دا نه دلته د ادارې خبر نه ده دلته د ولس خبر ده په ولس کې مشان دا چې وای وړه خلو لوی خبرې نه سره شای دا د مختلف یو پیړی میراث پاتې د بیا ما ما خبره چې دی وی ورځ باندې نه هلکی خو ذهنیت کې سوې د زما په نظر باندې تاسو هم دومره خوشبینه اوسه ادلی زه دا ضرور سوال ته ځواب ورکوم چې اول خدای سمبولیک چې کبازې یا کم ځوانان په سیاست کې وي د پدې معنی باندې نه تاسو هم دا څه وویل د پدې معنی باندې نه دی چې ټول ځوانان کولای شي سیاست ته لاړ شي بیا هم زه د خپل خوانی خبره کوم چې افغانستان دولت او سنیت هر هغه څه چې اوس تغیرات راغلي دي دا ډېر نوې دي او آیسته آیسته دا تغیرات نور هم راځي نو بیا هم زه وایم چې تاسو وګورئ زموږ نن په کابینه کې زموږ ډېر تکړه موینان ځوانان دي نو بیا هم دغه په مقایسوي توګه که وګورو نننۍ حکومت تر پخواني نه ډېر ځوانانو ته ونډه ورکړې ده او دا پخپله دا ښیي چې ځوانان فعال دي ځوانان لیاقت لري ځوانان توانایي لري او آهسته آهسته دغه درک زموږ ستاسو منځ کې پخپله ډېریږي چې موږ کولی شو راووزو او کار وکړو او پات شوله چې دا ټولنه کې او پات سوچ مشران اجازه نه ورکي یعنی زه مقیده يم تر اوسه افغانستان په خپل یو سنتي ټولنه ده دومره ذهنیت آماده نه دی چې دا فکر باندې چې ځوانان کولای شي هر هغه څه چې یو مشر کولای شي شاید ځوان هم وکولای شي مګر نه په هغه تجربه باندې آیسته آیسته دا تغییر موندی او تغییر راغلی دی مګر بیا هم زه دا خبره کوم لیکن د یو خبره چې دوی وخت چې وایي احساساتي ځوانان شم ځوانان احساساتي نه دي په تاسو کې بسم الله الرحمن الرحیم زه نرګس تانک زم زما پان ځوانان احساسات لري خو دې احساسات څخه باید ښه ګټه واخیستل سي موږ ځینې ځوانان لري چې واقعیا زوغوي د بل چا په خبرو باندې کوي خو داسې نور ځوانان هم لرو چې احساساتي ګام نه پورته کوي بلکې عقلانه ګام پورته کوي تاسو هم خبرې کولې په دې لاین کې ورستي کرښه کې د ځوان بل څه زمان محمد زکریا شارق ده او زه زما نظر دا ده چې ځوانان احساسات لري خو د ځوانانو احساسات په خ ډول هغه استفاده کیږي نه یعنی په دې خاطر چې دوی ته فقط دا اصلي ورکول کیږي چې تاسو باید تاسو دا خبره کوي دوی ته اصلي ورکول کیږي دوی خپل فکر نه لیبل څوک کوي نه نه دا خو د مشرانو هغه دي کنه وای تاسو باید د مشرانو منی کوم مشر خور ته وای کوي دوی دی سر منی نه نه دا خو فشار راولي دی فشار راولي په نه تاسو خبري وکړلې د اوله کرشه کې په سپینو جامو کې چې د غزوان هغه لدلی ویل چې ځوانان ټول نشي کوي چې په سیاست کې ونډه واخلو هغه خبره ده چې وای که سیاستونه کې سیاست در باندې کېږي لکه دا اوس خور ویل چې ځوانان قرباني کېږي البته د خبرت زلت تفصیل په دې ورکم چې زمونږ ځوانان هم دا وجه د سیاست نه لري پاتې هغه په دې معنی چې زمونږ هیواد
ماغه مشران چې تردید هم پورې نه په افغانستان کې درې لسی زیاتو کم جګړې روانې وغوې هم په ژبنی سمتی او داس تعصبات باندې اخته کړی دوی نه وړ استفاده کوي نه وړ استفاده کوي تاسو بیا وښه اخته کړی دي ټول ګناه د بل چا ده دوی نه دي احساساتي دي او کار پېښ او به خپل سلسله زه په دې باندې کوم په دې ځوانانو باندې کار شوی ده د څه کار پیند شوی چې دغه ځوانان دوه ورته ویل یو د پوه یو د ډیر کار ورته که په پوها باندې کار شوی ځوانان به وسله کړم د دوه بیلګې په مخ کې ناسي دي ورته نوري بیلګې دي دا رقم د بشوي د موږ ځوانانو باندې داسې کار شوی چې دوی د پوه تعلیم نه لري ستلې دوی مکتب سوزول شوی دوی مدرسه سوزول شوی دا نو په دې وجه د ځوانانو نوړې استفاده کیږي دا په دې اساس سمتی ګوندونه سمتی تعصبات ژبنی تعصبات دوی دا ساتلې دي کچیر دی ځوان تورته وای چې زه تاته دغه کار کوم غړي زر غولي هغه به در کینه چې آیا دغه کس دا د شخصي دماغټه د کده ټول ملت نو په دې اساس دوی خبره زته ایدو میده په خاطر چې دوی نه وړه ګټه استفاده کیږي دوی احساسات نه د مریم صحاق د دلته دوی پښتنه داد چې فساد څومره د ځوانانو مخنیوي کوي البته په سیاسي عرصه کې د حمیم جلالزی ته کله شمه د دوی نظر دا و چې ځوانان فساد څومره ځوانانو مخه نیسي ډیر خلک په دې فکر دي چې په ادارو کې مفسد خلک شته او هغه خلک چې په فساد کې ښکیل نه وي نه یې ورپرېږدي فکر کوي چې دا نظر پر ځای ده دا نظر زه فکر کوم افغانستان کې فساد ست دی کې شک نسته او دا ډېرې بیلګې به ډېر ځوانان به همدغه خاطر باندې ادارې ته نسي ننوتلی خو دا حتمی نه دی سړی دی نیغ په نیغه چې څنګه له مکتبه فارغ سي یو ځای ته ورسي یو اداره کې د کار واخلي کېدای سي ګوندونو کې منسجم سي افغانستان کې ګوندونه هم سته د ګوندونو له لارې یوه لویه کتله بیا فشار هم را وړی سي مخکې دې ورته ګوندي سیاست وکړي وروسته کولی شي ډېر په اسانه ګوندي سیاست څنګه وکړي ګوندونه پارلمان ته غړي نه شوی ټاکلی یا معرفي کولی نو د ګوند ګټه په حقیقت کې څه ده چې ځوان ورشي ورته دا چې پارلمان ته غړي معرفي کولای سي یا نسي معرفي کولای پارلمان کې ډېر غړي دي چې مثلا د ګوندونو مربوط دي د یو مثلا ګوندونو نه دي معرفي کړي ورته د ګوند لپاره د ګوند لخوا ورته را نه ورکړل شوی اوس همدا د ګوند سیاست کوي خو افغانستان کې داسې ګوندونه هم شته چې هغه سم د زاړه ګوندونه نه دي نوې تاسیس شوي دي او د افغانستان لپاره کار کوي او د یوې ستراتیژۍ په اساس باندې جوړ شوي دي او هغې لپاره کار کوي کولی سي ځوانان همغسې ګوندونو کې منسجم سي ټوله دنیا کې داسې نه داسې یوه خبره بل هم باید په پام کې ونیسو ضرور نه ده چې سل په سله کې ټول ځوانان دې په دولتي ادارو کې کار وکړي دا په ټوله دنیا کې نشته خصوصي سکتور ده هم دې لپاره چې ځوانان جذب کړي تاسو وګورئ چې افغانستان کې د مخابراتي شرکتونو کې څومره خلک کار کوي هغه دولتي نه دي نور هم داسې پانتونونه وګوري خصوصي پانتونونه یعنې دا ضرور نه ده چې سل په سل کې د ټول ځوانان دولت ته ورشي دا یوه مسله دویمه مسله دا ده چې موږ باید نور افغانستان کې له ټولو سیاسي لارو سیاسي معقولو روا لارو څخه کار واخلو چې دننه دولت ته ورسو هماغه دا ګوندونه دي ګوندونه عادل جان نه پرته کوم فکر کوي چې فساد د ځوانانو مخه نیول دا چې مفسد خلک شاید وي او ځوانان چې مفسد نه دي هغه ورپرېنيږي دا خبره سمه ده باید وایم چې مخکې دا خبره موږ یادوري وکړه چې افغانستان یو سنتي ټولنه ده یعنی د ځوانانو مخنیوي زیاتره یو ذهنیت دی چې په اجتماع کې شته او هغه هم په دې باندې دی چې ځوانان نشي کولای هغه څه تجربه نه لري لکه زموږ مشران چې لري نو هغه کې خوشحال نشته چې مشران تجربه ډیره ده اما موږ تاسو هم پوهیږو چې ځوانان داسې تجربه لري چې نوې تجربه ده به هڅه کړي دي تاثیر کړي یا په خپل په افغانستان کې تاثیر کړي نو دا ذهنیتونه آیسته آیسته بل څوک نه بلکې موږ تاسو دغه ځوانان کولای شي چې تغییر ورکړي هغه هم په دې مثبت توګه دا رقم چې هر چیرته چیرته موږ ته کار راوسپارل شي په دې اسانه او په اعلی توګه وکولای شو نو موږ دا په اثبات رسو چې نه موږ توانایی لرو موږ لیاقت لرو او موږ کولی شو د خپرونه پای ته ورسو صرف یو پوښتنه وکړو چې فکر کوئ چې ځوانان راتلونکی لري تاسو ټول لاسونه پورته کړي دي لیکن فکر کوئ چې دغه ټولو خبرو ته په پام سره بیا هم هیله شته راتلونکي ته بلې سر بسم الله الرحمن الرحیم ما په تیر سوال په حق له یو نظر درلودی د ځوانانو د شتون په حق له په سیاست کې ځکه که چیرته موږ تاسو خپل لویانو ته یا هغه کسانان چې زموږه د زوړ قشر خلک دي کنه هغه په دې اند چې موږ سره باید ځوانان کارونه کې او ځوانان دا وایي چې د زړه قشر خلک باید کلن دولت بیخي سیاست نه لري پات شي زما پاند که چیرته د زوړ قشر کوشش وکړي چې نوی قشر ځان سره یو ځای کړي
ترسو خپل تجربه په یو مثبت ډول سره نوی نسل ته ورواستوي، ورمنتقل کړي او هغوی وکولی شي چې په یو مثبت ډول سره له دې نه ګټه واخلي. مننه صاحب. بل څوک نظر لري؟ تاسو د دغه خور چې دلته ده دوی سره فرانه خونزاده د لغمان ولایت څخه یو پښتنه لرم دوی نه زه، او د دې لپاره چې ځوانان سیاست ته لار پیدا کړي، د هغوی پر وړاندې اوس هم په هیواد کې د قدرت انحصار معنی واقع کیږي او په داسې حال کې چې ډیموکراتیک نوي ارزښتونه هم ایجابوي، خو دولت او نړیوال ټولنه د هغې په حل باندې نه دی توانېدلی. مننه صاحب. څه ورته ویل غواړئ عادله جانې؟ که تاسې لنډ راته ووایاست. بچن، زه صرف یو شی غواړم چې ووایم، یادوري وکړم چې د افغانستان دا زما خپله شخصي نظر دی چې د افغانستان راتلونکی او خوشبختی او پرمختګ دغه ځوان نسل کولی شي چې هغه ته هغه څه تغییر چې موږ تاسې غواړو تغییر پکې راوړي، او ځوان نسل کولی شي چې په هغه کې یو ډېره لویه ونډه ولري. نو په دې به د خپل په قدرت باندې موږ باید تاسې ټول پوه شو. راتلونکي انتخابات راځي، نو هر هغه تغییر چې موږ تاسې غواړو او دغه ذهنیت چې همیشه لرو چې ولې موږ ته بهرني هیوادونه دا کومک نه کوي یا ولې موږ ته دولت دا کار نه کوي، نو د دې نه چې ډېر په دې باندې ونه راوګرځو او په خپل اقدام وکړو او په خپل اولین قدم په خپله واخلو، او دغه وطن ته او دې ملت ته او زموږ راتلونکي نسل ته هر هغه وجیبه چې زموږ ستاسې په غاړه به ده هغه په ډېره ښه توګه سرته خپله په خپل لاس کې یعنی دا باید موږ هېڅکله د یاد نه ونه باسو. دومره قدرت چې موږ تاسې لرو شاید اصلا تصور هم ونه شو کولی. نو دا کېدای شي چې موږ ځوانان قدرت لري، واک لري، خپله کولی شي. او همې جلال صاحب، تاسو هم که لنډ راته ووایاست. زم په همدې باور یم چې ځوانان د افغانستان د نفوس یوه غټه کتله ده، 50% ډېر زیات دی چې دوی، او بله خبره دا ده چې تر کومه وخته به زاړه ژوندي او تر کومه وخته به په ادارو کې پاتې وي، هغوی به تابان ځي او ځای به همدغو ځوانانو ته پاتې کیږي. زه خپله د افغانستان راتلونکي ته هم هیله من یم او د همدغو ځوانانو په وړتیا باندې باور لرم. ډېره زیاته مننه له آغلي عادل راز، او دغه راز له ښاغلي حمیم جلالي څخه منندویم، او له تاسو ګرانو اورېدونکو څخه هم ځوانانو څخه هم مننه چې دلته راغلی او په دې تود لمر کې راسره پاتې شولی. د فکر لارې دا خپرونه په همدې ځای بشپړوو. دا او د دې لړۍ نورې ټولې خپرونې د بي بي سي له پښتو ویبپاڼې تاسې لیدلی شئ. که هر ځای یاست، خوښ اوسئ. تر بیا.